دا خبر اورو کنه اورو اے خلق محمد مصطفی د کلی جنگ په سر واغستو د خپل مشرانو جنگ په سر واغست هغه خپل خوګ ابو طالب ول راغه ورته یو بچیا کلی ورته وې دارواره دی پویا کا کني قسم پر رب د نن د کلی اخیری جرګلا او دا محمد د نن وجنی ابو طالب باندې سر وګرځیدو چې دا خو زما د مینې ساتل ورواره دی صادر واغستو لون محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورټاکو وته ویر وارث خبره در سره کوم وکا کاجی راځه وته ویر واره لک سیټ ته شه دراس خبره در سره کوم وته ویر واره دا منی چې د عبد الله بچی کنا یاو کاکاجی مخ کې وایا یورارو پدې پوېږي چې دا عرب دی او قریش دی کومه توره چې دی د جنگ د پاره روباسي سوا سلويختو کالو پورې هغه توره واپس تي کې د نزي معنی وتر مخ کې وایا ما د دنیا د خلکو نه مې راوا بر یو داسې ذات دی چې غوغاړي قسم دی اپ تو تکر کو باندې لاندې اتیان تبا کوي داسې رب دې زما مکه ودا خبره وتویر وارو زمانم په ما باندې ګرانه زمون په خاندان کې د خپل رور نه ماته پاتې شوی پلار دی نشتا مور دی نشتا ورونه دی نشتا بچی دی نشتا مکه وزان مخربوا دا خلق د دې قبرونو نه مجبور دي د دې مشرانو دا کانی پزان وخلی دی او دا دې دانه وخکې دي بچي مکوا د خلکو به بچي نه کېدو او دې خانه کعبه ته برالل او چې دې لات منات غوسه او حبل ته به پتا بشي او په خوده بشي مال بچیرا دې بوتانو خلکو له بچي ور کړی دي هر واره د دې بوتانو خلاف مودريګا د دې قبرونو خلاف مودريګا دې ډیر سرونه مات کړی دي بچي نقصان به عمومي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اور بل شو چې دا خبره د خپل تر د طرف رااله ورته وی کاکاجی ټول نه اول خبره خدا وره چې د حفاظت ذمہ دی د حفاظت صادر د سنبال کا والله يعصمك من الناس زما د حفاظت ذمہ داری زما را بغستره دا خلون به خبره شو ترمه دویمه خبره دادا چې دا عرب دی وی که خپل خزه دی پکاروي په خاندان کې په کمی خزه ګوتک دی استابوي بادشاہی دی پکاروي راځي چې د عربو په سیټ د کینو سرزر سپینزر دی پکاری درکو ورته لو وضع الشمس على يميني والقمر على يساري ان افعل ما فعلت کدا خلق زما په یو لاس کې نور کې دی او په بل لاس کې مسپوږمۍ کې دی وای چې د الله د ذات نه د کېدو مخلوق نه د نه کېدو یقین خالص رب ته د چغي وخلو ولا عقیده پرېدا قسم دې چې په یو لاس کې منور وي او په بل لاس کې مسپوږمۍ وي مانه دا کده عربو د عجمو سرداري راکی خو زه د الله توحید او د الله یوواله پرې خودلو ته تیارو دا خبره باسي اگر وتر پوه شو چې د روانه کې هم ډېر لوی غیرت دی ورته وی ورواره زپوشم ستا په انداز او ستا په جذبات او ستا په مخ کې جون زه خو سپینګیری یم هیڅ وس نه لرم خو یو ټکی یاد ساته ایمان نه راړم ځکه دا زمونږ د مشرانو طریقه ده زمونږ مشرانو مړو پسې دا خیراتونه کړي دي زمونږ مشرانو د جمعې شپې نه ده خطا کړی زمونږ مشرانو سلويختي او کلیزي کړي دي دې کې در سره نیم البته کم گزار چې پتا کیږي اول به پدې ابو طالب کیږي او ورته وی والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسد في التراب دفينا اے زمار والو دا ټول عرب چې راجم شي تا تر اگ لاس نشي در رسوله حتى اوسد في التراب دفينا تر سوچ دا سپینګری بابا د خړو خور لاندې جوړ نه نو عرب پتا ته نقصان نه درلسي یره زکل کله د شپې الله ته جاړم رب زما په دې خاندان او په دې کلی کې یو غیرتی ابو طالب هم نشته یو غیرتی نشته چې ماته وای مفتی صاحب زما کشره ته قرآن حدیث بیانوا زبد هغه سړي جواب کوم چې د دلیل نه بغیر ستا بې عزتي کوي دا څه جواب کوم رب ته یا رب زما د کلی خلق د قرآن او د حدیث تابعدار کړي اے رب دا خلق صحیح په خپل قرآن او په سنت د رسول الله باندې ماین کې او یاد ساته دا د حق आवाज دی الله ډېر خلق د حق نه واقف کړي دی او مونږ ته راضي او ډېر تایید کوي ورونو پروپاګاندا هر چا پسې کیږي ما یو ځکه یو بیان کیوي
مې په مونږ پسې خلک پروپاګاندا کوي خو مونږ کې څه شته دی نه. نو د چای په ټایم کې یو سپین ږیري ما ته وویل استاد جي دا پتل خو په پښتنو کې مشهور دی چې اوږه نه خوري بوی ته نه ځي. دا مشهور متل مو اورېدلی وایي چې اوږه نه خوري بوی ته نه ځي. څه به تاسو کوي ځکه دا دومره کلي ستاسو خلاف لګیا دی. ما ورته ویل مشره چې اوږه نه خوري بوی ته نه ځي دا خبره ټیک ده خو کله کله به یو سړي نه بوی ځي او اوږه به یې نه وي خوړلی. وی دا څنګه مې دا اوږه به ورپسې چا مږلي ده به خوړلی نه وي. ای خلکو دا بوی چې زمونږ نه ځي دا مونږ پسې خلکو اوږې مږلي دي خوړلې مونږ اوږې نه دي خوړلې مونږ قرآن او حدیث دي تابعدار مونږ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقو یو. تاسو کې چې څوک حج او عمرې له تللی یې لږ لاس اوچت کړي صرف هغه کسان لږ لاس اوچت کړي چې حج عمرې له تللي دي. د دې په موجودګۍ کې زه یو خبره کوم که دروغ وي بیا به ما خبر کې. الته چې امام وللضالین وي دا ټول عرب او عجم امین وي که نه وي هلکه وي که نه وي. هغې عربو په کم پیغمبر ایمان دی په محمد رسول الله سلم دی او که نه دی. اے خلکو محمد مصطفی د تمام جهان نبی دی او سنتو باندې عمل بیا صرف سعودي عربو کې کېږي. مونږ دې ظلم خلاف ولاړ یو چې دا خو د الله د پیغمبر سنت دي. مسواک د الله د پیغمبر سنت دی څنګه په مضبوطو ګوتو کې دی نیولی دی. ګیټې اوچتول د محمد مصطفی سنت دي څنګه ښایسته یې کې. کاسه صفا کول د رسول الله سنت دي ته مکه او مدینه دواړه صفا کې. بریتونه کلول د رسول الله سنت دي څنګه ناشنا لیزر دی والله پیدا کړی دي. اے خلقو سحر او ماښام نفلونه د محمد مصطفی سنت دي څنګه پې ماینې. دا پتیزه امین ویل دا د رکوع نه مخکې وروستو رفع الیدین کول خو هم د محمد مصطفی سنتو دا دې ولې پرېښي دي. بس که نوی څوک وایي چې دا نه دي د محمد مصطفی سنت جنگ نه کوو جګړه نه کوو سپکه خوله نه خوځو. وروڼو زه د دې ځای یمه کابلې هم نه یمه بله زما مکتبه شته یاره چې د کوم عالم اشکال وي راوستل ستاسو کار دی په هغه چیر وټې خوړل هم زما کار دی او د محمد مصطفی سلم په کره احادیثو کې د الله د پیغمبر دا طریقې ښودل دا زما کار دی. زه به ثابتوم انشاءالله. نو چې کله یو شی په قرآن او په حدیث کې دی ټول به کلکه ملګرتیا د قرآن او د حدیث کوو که نه به کوو. یاره په ایمان ووایه کوو به که نه به کوو. یاد ساتئ ای خلقو ما ته په خپل حیثیت فخر نشته. زه په خپل خاندان هم فخر نه کوم زه په خپل کلي هم فخر نه کوم زه په خپلو شاګردانو هم فخر نه کوم زه په خپل علم هم فخر نه کوم خو په رب مې د قسمې زه په قرآن او حدیث فخر کوم چې دلیل ما سره دی. په دې زه مطمئن یم د الله سبحانه وتعالی په فضل او دا پته به هله لګي چې دا سترګې پټې شي او د رب دربار کې زما دا خړه لمن تاسو ووینئ چې دا خو خلکو په هزارو داغونو لګولې وه نن ولې قرآن او حدیث د په حق کې تایید کوي. ای خلکو د افسوس پرز به هیڅ ونه شي. مونږ تاسو په میله کې ګوړه پیژنو مونږ خو خرابه کپړه پیژنو ته د ګوړې چای او د چینې چای پیژنې زما مشره ته ملکي او زراعتي تخم پیژنې ته په یوریا او مشنګي کې فرق کولی شي. دا ستا د دنیا امور د دې کې ته هیڅ چا دوکه نه کړې. ای زما سپین ږیرو مشرانو دا ولې مونږ په دین کې دوکه کېږو. په ګوړه کې خو څوک دوکه نه شو چې دا رنګکاټ والې راوړي او بې رنګکاټ یې پرېږدي. په فصل کې خو مونږ دوکه نه شو. د غنمو د کرلو ټایم خو مونږ نه خطا نه شو. د غنمو د مټرو منځ کې داسې گیم کول چې مټر او غنم دواړه حاصل کړم دې تجربه کې خو مونږ خطا نه شو. څه وجه ده چې د الله د دین نمبر شي نه وي 300 مولان دي او 800 ډلې دي مونږ چا پسې شو. د ګوړه کې چا پسې نه روان ګوړه په خپله پیژنې. ته چې چینی خو په خپله پیژنې اعلی او کمزورې کپړه پیژنې. دا دین د قرآن او د حدیث په شکل راغلی دی دا ستا ذمهداري ده. زه که تپوس کوم ما ته ووایه دا خبره قرآن کې ده که حدیث کې ده مسله حل. که قرآن حدیث کې ته عمل وکړه الله به تا انشاءالله تا سره ښه معامله کوي. خو چې چا خوب ویلی دی نو خلک خوبونو پس روان شوي دي. یاره جي پلان کې مولوي صاحب خوب لیدلی چې دا پلان کې مولوي صاحب داسې په هوا روانو چې په هوا روانو نو بس د دې نه دا پته ولګېده چې دا قبرونو والا مړي چې دي دا کله کله په هوا الوزي او د خلکو امداد کوي. هلکه دا خبره قرآن کې ده نه جي. هلکه دا خبره حدیث کې ده نه جي. دا کوم ځای ده دا زمونږ د جومات استاد جي ګوله وغه غټ پټکې وښلی دی. ای خلقه دې خبرو تباه کړو. غټ پټکي باندې کشي والله چې د دنیا دا پټکي د زره سره تاو کړم. خبره د قرآن د حدیث د بزرګان
پیران خوبونه شیرونه متلی دا دلیل نه دی دلیل د قرآن او حدیث رونو الله سبحانه وتعالی د مونږ تاسو په صحیح معنو د قرآن د حدیث تابعدار کی دا مې درته د خپل زړه هغه بړاس وښو یاد ساتئ زما دا خبرې هم جمع کیږي د کلي او د دوستانو دا کردار هم جمع کیږي یو ورځ به الله د قیامت پر کلاو کی اعلان بو کی وامتاز اليوم ایها المجرمون اے مجرمانو حق پرستو د یو بل نه جدا شه چې سبا دا وای نه چې مونږ ته پته نه وا اے خلکو ز قرآن بیانوم اے قوم ز د محمد مصطفی احمد مجتبی صلی الله علیه وسلم احادیث بیانوم دا قرآن او حدیث باندې ننګو کې غیرتو کې ګوره څوک پټی باندې غیرت کوي ډزې پې کوي دشمنۍ پې کوي څوک په ښځه او لور غیرت کوي ډزې او دشمنۍ ورته ترغاړئ ای خلکو څوک په خپل جایدادونو باندې کوي څوک یې په خپلو بچو باندې کوي والله که زه چا سره په ډیران جنګ وکړم والله که زه چا سره په دنیوي امورو جنګ وکړم زما جنګ خلکو سره د قرآن او د حدیث دپاره دی چې دې حق قافله کې څوک ملګري شو رب العالمین باغي سره ښه معامله کوي چا چې زمون خلاف کړی دی رب دې د هغې ذهنونه د قرآن د حدیث نه متاثره کړي زه بیا هم دې خلکو په حق کې دعاګو یم اخري خبره دا کوم ما ته د خپل کلي په دې وجه باندې هم ډېر ګران دی چې زمونږ د دې مدرسې ماشومان ور وټکوي او اواز وکړي وی الله مو وبخه وظیفه راوړی نو زمونږ دا خویندې میندې زه خبرېږم دوی ځان سره کښېنئ ورته وایي بچې اول راشه کښېنه نو روټۍ ورله ورکړي موړي کړي کله ورته جرابې ورکړي کله ورته صادر ورکړي کله ورته بنینونه ورکړي کله کله باران وي نو د دې کورونو دا نوجوانان ورسره سي چترۍ وله ورکړي او تر دې ځای پورې راورسوي ای خلقه زه بار بار وایم ستاسو د دې کړه او د دې اخلاص د وجې مو الله واقعي اصلي معنو کې د قرآن او د حدیث دایان او د قرآن او د حدیث مینې والا جوړ کړه زمونږ دا خلک ډېر په امانتدارۍ سره وظیفه ورکوي کني زه غریب سړی یم په یوازې دا ماشومان ساتل ماته ګران دي زه وس نه لرم زه جایداد نه لرم زه بینک بیلنس نه لرم زه هیڅ قسمه طاقت نه لرم زه کاروبارونه هم نه لرم دا ستاسو ما سره تعاون دی الله سبحانه وتعالی دې د دې په وجه باندې ستاسو پریشانۍ ختمې کړي الله دې تاسو د قرضونو د هسپتالونو د تاڼو تحصیلونو نه وساتي څومره خویندې میندې مشران کشران چې دا کلي زمونږ دې بچو ته وظیفه ورکوي الله دې ستاسو رزق فراخ کړي الله دې سره زر او سپینو زرو مالکان تاسو جوړ کړي والله چې دا ماشومان هم تاسو ته دعاګانې کوي او خپلو کورونو کې کلک دعوت وچلوئ چې دا د قرآن او د حدیث دپاره راغلي دي او خپله به ناره تېرو خو دې ماشومانو ته به چک نیم روټۍ ورکو او دا به انشاءالله ستاسو د آخرت ذریعه ګرځي یو عالم وی چې ما د یو سړي نه تپوس وکړو چې ته ولې دې طالبانو ته دومره وظیفه ورکې او دومره خوراک ورکې هغه وی ما ځکه دې طالبانو ته وظیفه شروع کړې ده چې یو ځل د جړۍ باران او یو طالب راغی ور یې وټکو وی چې الله مو بخا لږه وظیفه راکې وی ما ورته وی چې څه مو ټول کلي کې انتشار جوړ کړی دی بس ټیم او ساعت هم نه تیار سهار هم ډوډۍ راکې ماسپښین هم راکې ماښام هم راکې نشته ډوډۍ او چې بیا دې په دې طرف ونه وینم کړي خپې دله ماتوم وایي چې دا ټکې مې اورېد نه وي اوده شومه چې اوده شومه وی خوب مې ولیدو خوب مې ولیدو چې یو ډله ده او جهنم ته روانه ده او داسې سپینو بڼو کې چرګانو په شان ډله پې وروالوته او د جهنم د دروازې مخې ته ودرېده او ګویا نه شوه چې ای ربه مونږ خو ګورې نه برداشت کوو چې دا خلک جهنم ته لاړ شي ویلې ولې وی ای ربا دا هغه خلک دي چې مونږ د منبر او محراب ته رارسېدلي یو دا مونږ چې په کومه وجه عالمان جوړ شوي یو جنت ته دې بوتلي یو ای خلقه دې مونږ ته وظیفه را کړې ده ای رب دې مونږ ته پراټه را کړې ده ای رب دې مونږ ته سحرې چای را کړې ده ای رب دې مونږ ته خوراک را کړی دی که دا جهنم ته بوځې ای رب مونږ هم تېره مخکې کا وی الله سبحانه وتعالی وفرمیل چې تاسو ټول جنت ته لاړ شئ په تاسو هغه قوم ننګ کړی دی چې زه هغه خفګان له نه ورکوم وی دا سترګې مې راویښې شوې او وی ښځې ته مې چې ډېر څه تیار کا وی لاړه ما طالبانو ته مې خوراک ورکړو او یو مې رانږدې کړو ومې ژړل چې بچو ما د الله دپاره معاف کړې ما تاسو رټلې آینده به هم نه رټم وروڼو
دی دا الله د رضا لپاره خپل تعاون کوي او دا مو وایي چې ګنې موږ مفتي صاحب ته ښیو یا دا زموږ روټۍ ته ناست دي. نه، دا ته د چا روټۍ ته ناست دی یار؟ ته به څه یې، ستا به کار څه یي، ستا به څه کړاوي؟ مړه دا رزق ورکوونکی څوک دی؟ هغه رب دی. بس رب تعالی درکوي په اسانتیا او ته دې له په اسانتیا ورکوه. که په حساب کتاب شوې قسم دی هېڅوک د رزق قابل نه دی. دا دغه لوی رب احسان دی. نو په دې علماو باندې خرچې کوئ، طلباو باندې انشاءالله دا به زمونږ د دې کلي د پراخۍ سبب ګرځي. زمونږ امندار طلبا دي، د دې د خولې به انشاءالله کمزورې خبره جنگ جګړې طرف ته اقدام یا زمونږ د خولې سپکې خبرې نه اورې. که هر رنګ حالات په دې کلي کې راځي نو زما متعلق مطمئن اوسئ چې زه به چرې جذبات ونه کړم، زه به چرې سپکه خوله استعمال نه کړم، زه به ستاسو د جرګو خلاف چرې جرګې ونه کړم، زه به د خپل کلي مشرانو خلاف چرې د خپل کلي نورو خلکو کلي راونه ولم. کني قسم پر رب دې مشرانو نه تپوس وکړې چې په جرګه باندې شي والله زه چې سترګې سرې کړم وجاړم والله چې د دې پاکستان نه د دې کلو دا جرګې راشي قسم پر رب دې که زما د کلي مشران هغې د سترګې موچتي مال الله داسې د مسئلې خلق را کړی دی. خو زه نه جاړم، زه فریاد نه کوم، تاسو نابلای دی او زه واقعي چې داسې مسله کوم چې دې کلي کې ناشنا ده هغه دې خلکو ته ناشنا ده، رو رو به دا خلک پوهېږي انشاءالله. تاسو که کنځلې کوئ انشاءالله زه به برداشت کوم، تاسو که څپېړه را کوئ انشاءالله زه به برداشت کوم، تاسو که طعنې را کوئ هم زه به برداشت کوم. ها اخري خبره به دا ده چې په دې ټولو جګړو کې زما خبرې ته لږ وخت دی چې دا خلک څه وایي، دا مفتي صاحب څه وایي، نو د هغه خبره هم تلې دا خبره هم تلې، دا هم غوږ دی دا هم غوږ دی او دې د پاسه کوپړی ده هغې کې بوس نه دي، هغې کې دماغ دي چې په دې غوږ دې یو واورېده، په دې غوږ دې بله واورېده، په دې سترګه دې یو لیده، په دې دې بل ولیده. نو دلته کې چې کوم دی دې دماغو ته حواله کړه، لږ سوچ وکړه چې قرآن حدیث چا سره دی او هسې الزامات او پروپیګنډې چا سره دي. الله سبحانه وتعالی دې راغلو ملګرو قدمونه د نیکۍ تلو کې واچي. الله سبحانه وتعالی دې دا کوم ماشومانو د قرآن ختمونه کړي دي الله رب العالمین دې دا د دې معاشرې بهترین عالمان او د دین دایان جوړ کړي. الله رب العالمین دې زمونږ د کلي په خلکو کې اتفاق اتحاد راولي. الله دې موږ د دشمنونو او د اختلافات او د فرقواریت نه وساتي. د الله د لارې دین چې قرآن او حدیث دې رب العالمین دې موږ په صحیح معنو کې مستقیم وساتي. واقول قولي هذا